सूरत मुमतहिना मदनी सूरत यानी हिजरत बाद नाज़िल शेर है। नुज़ूलानी यौनवी दे 91 नंबर पद सूरत अहज़ाब नाज़िल शेर है और तरतीबन शपेतम नंबर है 60 नंबर सूरत हशर बसी लगोल शेर है। रबत सूरत मक्के सरा मक्के सूरत के मुनाफिकान से जजो रखा पद उस्ताद को फार बहाने बदी सूरत के तंबी और कई मोमिनान था जाहिरी लेन देन बहुत सर न कोई दोस्ती खुदर किनारा जाहिरी लेन देन जिदागे ना दोस्ती मालूम ही किया बम न कोई कुफार सरा यो जो बसी रावण मखदूर के मुनाफिकान था जजरो पर दोस्तारो कुफार बहाने तो बदी सूरत के तंबी और कई मोमिनान था चिता बसा जाहिर लेन देन हम न कवई आगा लेन देन कोई जागे ना दोस्ती मालूम दियो जो फसी राणा बेम हो जा मुख्य सूरत के अंजाम दो आदा खिलाफ हो चला पे मुसीबत राव से अकबर गुरु ने पखबल रवान हो नदी सूरत के आत्मरतम के ददी पाबंद के उसूल बयान नहीं आत्मरतम के अब ना हम के दी उसूल पाबंदी बका हुई दी वजह ना फसे राम द्रेम प्रबंध मुख्य सूरत के जजर मुनाफिकात पदोसार गुफार हो नदी सूरत के नमूना तो बाइकाट बयान और आयत नंबर 4 नरसो देवरामा था दादा दा मालगुरु 4, 5, 6, 7 के देवजन और बसे राड़ा इम्तियाजात सूरत सूरत मुमताज है वाकद हजरत हातिब इब्न अबी बलताआ दा वाक्य बदला निश्ता सूरत मुमताज है बयान दवा
ما زه تا ډېر خوشاله شوم تا له الله ډېر مقام چندر کی هغه ډېر شکر ادا کړه. نو مطلب دا دی چې په تکلیف کې په خاطر راغې انم بیا مو چې خدای دې تباه کړو بس هم په الله طرف راغلی دی په تام راتلی چې بر ځای امتحان دی هغه باندې څه ګناه د وجه راغلی هغه نه عبرت واله بس ادا دعا له وکړه چې خدای تدا لرې کړي څه بدي خو نشته. نو نبی اسلام هغې له وی چې ورګه چا ولا پیسې ورکولې چا ولا کجورې چا غلا چا څه نه هغې یو څو اوښان څلور یا شپږ اوښان وکړو هغې ته ډک شو د غلې نه دغه نه روانه شوه هغه یو مقام ته ورسېده. نو نبی اسلام تعالی پاک حکم وکړ چې هغې خط خو یو خط وړو ډېر خط الاګه خط خطرناک نو ابو زده مه وایه چې اسو هغې خط وړو او الا خط واخلئ تو کر گزر نبی السلام اور صحابہ کرام علی گل حضرت علی رضی اللہ عنہ او دارنگ عمار رضی اللہ عنہ زبیر رضی اللہ عنہ طلحہ رضی اللہ عنہ او مقداد رضی اللہ عنہ ابو مرسل رضی اللہ عنہ دا اور رسول گل کی تا تور سے تا تباغ پر او دے خاخ چ کب دے کھجور یا تا دا تا ملے تا بھی پڑا اوکڑی دی چلان ان تک اگے اگے نہ سو اگے تا سا خط دے ما سنشتے دی ولا غٹول سامان لٹ پلٹ ک خطرہ نہ ہوتا ہر میں دا دی دی وتا وی چیز ای چیزو خط نشتے ہر علی وی خط شتے پیغام کہ پیغمبر وی لے پیغمبر دان خبر نہ کہ وہ ہوتا شیرا اگ وی لشتے وتا خط تو رہ وتا دی خط جامع وتا شبا جامع وتا تا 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 گور مستا اگم دا چی جامع بیا دا وخت دی کٹ کو مٹول تا خط تا خدے خدو یری دا اگے دا روز تو کون سے دا وختي چې راغون کړی دا لکه کوم جوړ کړی دا نو دې دې ته مونږ کوم څه تا څه ارته شو نو دا چې کولاو غو په دې کې هغه خط راوته دا هغه خط نبی علی اسلام وته دې ته ویل چې دا خط به ګورې نه مال راړي تاسو وته دې هغه خط واده وته دې وې چې دې دا پرې چې دا غر په دې ته دې ته سمو وایم مته ساخلې و زیری دا هغه خط چې راغی نبی اسلام چې وکړ پای کې لیکلی و دا خط حضرت خاطب ابن بلتہ ابن ابی بلتہ بلتہ رضی اللہ عنہ طرف نہ ہو او ابو سفیان نے دیتے لکھے ہوا آخر دا سے چھ ان رسول توجہ الیکم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرتا در روان دے بیجیشن کلیل یسیر کسل دا لختر لختر دے وسط چھ تور تیار بگم لڑ بدل تیار راشی یسیر کسل ادا روان لکه سیلاب چې په ودارای شي کورنوم غور دار سوړی غور د یری یو او اقسم بالله د زماري قسم په الله باندې لو سار الیکم سار د سیند ده لو سار الیکم وحده که دما قسم په ودارای پیغمبر یو ده پتا تر یو ده ما لن تر الله علیکم نو الله به دې امداد کوي ځکه الله تر وعده کړ دې امداد دا خطو دې کې څه خراب خبره خطرناک نه و خطرناک دا ته چې خدای پاک د نبی اسلام ملګرو هغه مدو صفائی کول شي روسو بیا دا کافرانو چې موږ سره خطبه کوي بس بیا څنګه ملګرو دا دغه ملګرو رضی الله عنه دا څنګه رضی الله عنه ورو موږ سره خطبه کوي
دا ښه کار دی او ما ته هم پته ډېر خطرناک دی، لکه ستا دا دین به تباه کوي، ځان یې سره ملګری کوي قسم بي واقعي چې هغه خو خطرناک دی. ګوره نو خو یو خبره ته بله کوم، د هغه نه زیات خطرناک یو بل کس دی چې هغه د هغه خط راغستی دی، وړي متر ته د متر به چالې ورکوي. نو تا ته پته چې د هغه خط چاته وایي به بیا مسلمانه کوي، نو د هغه وجل رستو کوي. او دا کوم سړی چې روان دی دکه سړی ور مړ کوي، نو بیا هغه پسې لاړ شي وي ښه یا په کومه لار راځي دوی څه خبره منو وي درې لارې یو دا ده یو بر طرف ته یو کتل، اوس ما ته پته نه لري چې په کومه طرف باندې راځي. نوی بنګ ته هغه لار وښیه، بیا ته هم تا درې کسان یې کنه، یو به بره لار کېږي یو په کته کې، هغه هم یو کس دی بس تاسو بدماشان مړ به کوي. وي دا ښه خبره، هغه یو تیت راځه وي په هغه بر لار کې کوم چې دغه دانې پناه کړی یو تورې ودن په سټ کې والی سټ سر ته غورځولې او تورې په هغه باندې سپا کړې واپس راغی او دوه ته هغه دې کېنو هغه بې کېنو وي وي تاسو کې یو کت راځي بې کته لار ته ورسوم. هغې ورته ملګری کړ هغې چې کته د پناه کړو هغه نه هم سټ وو، هغې ما دلته کې برابر کړ چې راغنو هغه دې کېنو دوه ته وي تا هم کېنو چې سټ دې وو هغې مړ کړ بیا لاړ دی هغه مصر ته. د مصر باچا مقوقس چې وو هغه دلته ډېر عزت وکړ، مسلمان خو نه شو خو دوه خویندې ورکړې نبی علیه السلام دپاره تخپه، او یو اسې ورکړ دلدل چې دا زما ترن تخپه ده خپل پیغمبر له ورکوي. هغه چې دی راغی او نبی علیه السلام دی هغه جینکم ورکړ هغه اسې هم ورکړ، نو نبی علیه السلام وسلام یو سره نکاح وتړه، هلته مادیه قبطیه چې ورته وایي هغې سره نکاح وتړه. او بله چې کومه سیرین ار سیرین بی بی انا ار حسن رضی اللہ عنہ چې شاعر نبی اسلام په طرف جوابونه کول، هغه هغه ته ورکړه سیرت نبی ذکر کړی دا واقعا. نو په دې صورت کې دا ذکر کړی، دا صورت پس منظر دی ورته پتا کوي. نو اشاره دې ته ده چې جهاد بم کې جوا جهاد نه علاوه پړ کې وتر محبت هم نه ساتي، او داسې کار ونه کوي چې دوستی ملاویږي دوستی خار کیږي رضار کی الب مسلمان کی وره یہ ولذین امنو و ایمان والو لا تتغدو ادو ادو یو ادو کما منی و دشمن زما دشمن ادو اس بیج سے واحد جمع ټول شامل دي منی و زما دشمن خو منی و خپل دشمن زما دشمن دوستان او دوستان باندې تل کو نه له بل موتا چې پیشکشی کوئی تا تو غیتا پدوستای نه اظهار دوست خط چه وطر خط خط خود دوست دی کن و دا خومی اظهار دوستای ده کن تلکونا پیش کشکو ایلیم دیتا بالموت پدوستای بانده وقت کفر و حال لاده چه دی کپر رو پا کتاب تراغل و تا من الحق ده حق دان یخرجون رسول و باتی دی پیغمبر اسلام سی غیر را د مزارې یعنی میشه د پردې به کار دای د باطل پردې به حق پر تو باسي او باسي دی دا نه چې وي استه دی او باسي دی پیغمبر ته مې اوس د پیغمبر سونه تو باسي.
عراق چې عراق ډیر مضبوط ملک و دننه تیل په کیو ډیر زیات مضبوط ملک و هغه دغه سستیات وکړه او شوه او امریکا را وتره دن نه کړه د هغې وجه دا وشوه چې بیا عراق تر اوسه لاړ بلکې شیګان لاسته لاړ سو د دنیا د لاس نه وته کم چې دنیا نه هغه ټول مړ کړه سو وتښتېدل دارنګ شام کې دا چلو شو ادا د ایران د شیګان دا طریقه هم د پدې طریقه دغه دا شیګان دعوت ورکړه امریکې ته اس میں پشام کے شام کے شام مسلمان پٹول کے مضبوط مسلمان اور تکڑا مسلمان آئی سر امداد چلو کا ہوتا یورپ ہوتا ہے شاہ مہاراج یہ لیڈی قدر کا مسلمان سنیا اور تش شگان پر ایران اور تنور شگان لاڑا مائگریٹ شو ہوتا وہ تھا ملک ما شگان شام دا ترقی دا کفار دام دا کفار ہو ڈالا ان کون تم خرج تما کچرے تاج تا تو تی دفر جا پلار دما کے ارفار طلب در دما تے ادما تو سر لے بل مادا پٹوئی تا دی دو کفار دا دوستی خاتون اتر لی گئی وانا علم ما فیتم ازخ پوی گما پا وان تا تے پٹوئی اپا تا تے کار گوین اچا جو گدا کار سا عام قانون دا اوس من عام دے تر قیامت چا جو گدا کار کو پار کرے لین دے نو کپٹو فقط ضل سبیل یقینا خطا شد صحیح لارنا یہ اس کو اس دائد کرے جو کفار خطا پریدی نا پا ظاہر دا کہ ما شوق پا ظاہر دا کہ معنی میں ہم دردائی مدو کا کہہ رہا دردی ہم دردائی پر شکل کی تباہ کئی دی یہ اس قفو کما کچر امومی دا کافران تا تو نشی بس تاز با دشمن آنا ویب سو دے لے کم ایدی اما او اگدبا کی تا تا لاسون اقبل دفار دو وجلو وارسنا تا ما او اگدبا کی جگب جب تا تا پا بادا اے لیکن اندر پیغمبر اسلام خاکی جوڑا کندل وینا کئی ودو ودو لو تکرون او خواہی دی کاش تا کافران شیخ باوی کہ کافران کیا غیرش تے اگر وہی دوست گرنی دی چی تاس کافران آئی وہی اللہ بھائی دوست کم چی تک کافر شے آنو منگ لب بکا جی منگو دی اللہ دوست کم چی تا مسلمان شے کرن منگ کی دا غیرت نیشتے نا منگو دا منگ دوست ہے امریکا دا دوست ہے روس چین دا منگ دوست ہے چین بس ساس دوست چی دکا چین بھائی تباہ کئی خانا چی کافر دا کافر دا بتا منہ کے وواد دو او امینا کئی دا کفار لو تا گرون کاش داد کافران تم داو کا کنا تو اللہ دوست کوم چھتا مسلمان چھے لہن تان پاوکم ارحامکم ہرگز پاید نشی در پل تاسا رشتہ دارہ استاسو اونا اولاد استاسو پر ادھر قیامت پی طلب ہو کیا اللہ پر میں استاسو کے یا جدائی پر اولی اللہ پر میں استاسو کے او اللہ پا مانچا سے کوئی لیدون کہہ دے قادر کا اس مثال دے بائی کارڈ بائی کارڈ بکے کپلار دی کرو دی چھے دن خلاف دے بائی کارڈ بکے آپ آئے مثال پیش کے دخبل بابا ابراہیم بابا ادارہ بابا رے زنگو بابا نے قد کانت لگوں سواتن حسنا یکنشت دار پر ترکخ کولے تو جوان تیرو لو پوینا دے ابراہیم السلام کے ابراہیم السلام کے اب پوینا دا کتاں کی دوسر اغوینا دا کلے چوئے قوم پلتا انہا برا اومن کم بے شک منگا بے دار دم بائی کارڈ دستا سنا ادا کرنا چاہتے بات کوئی بھی دار لانا ساتھ بابا گان اگر پیران اگر منگ بائی کارڈ کفر نہ بھی کم انکار کم استاد سائن ادما نزنگ پلار ادم رول ادم تری سب نے و بادا بینا کم بینا بینا کم و آدا او کرشیر پر میں نگا ساتھ کی دشمنی ظاہر ود بغدا بودر آمدنا میشہ دم دشمنا دے پڑھ کے بنی شہی تسو تردے پوری تا ایمان اڑ پا لا کی وا دے اچ ماہرین شہی پلار تو رون تو ٹول تو الا قولا مگر نشتے دے طریقہ کھلے پے تے وا د قول ابراہیم علیہ السلام کے چکڑو پلار پھل تھا وتو اللہ استغفرنا لك خامخا بخنا وڑن تعالی چ اللہ مسلمان کا وما املک لك او اقدار انت فر من اللہ اذا اللہ نا من شند ششی ابراہیم السلام اتباع بکوئی دار ملور
خدیا کې او شبر اعلی چې ابراهیم السلام خو پلار د پر دواګان وختن دی کوم کو مشرک پلار نه لوي نه دغه کول کې به تیوانه کوي هغه دا د پاره وسو هغه ابراهیم السلام د پاره تر فرنیشه ته مشرک پلار کتب موحدی او قیامت دفار قیامت منی نو غیل بدی کی طریقہ دا کنا قیامت نہ مانی او اللہ نہ مانی نو بیا خیر نہ دیکھے بار طریقہ بنا مال بایکاٹ دے نہ کئی او مے تا اللہ او تو چ وا او خدا دی برحمت سام طریقے بایکاٹ ہو نہ کر مشرکان نہ بیرت نہ دیکھن اللہ اگر غنی و حمید او بشارت دی غیرتیاں تا او تسری تا غیرت کو بایکار د پلار نه ترو نه خپلوان نه وکړه چې هغه خلاف د شریعت کار کو نو الله وایي دک پلار د غرونه د خپلوان والا استعمال کم عطا الله قرض الله یې جال بین کو بین الذین عاده تم من وعدا یو به ګرځې په مین ساتھ کې او به دا کزان تا ته د دشمنی کړو د دین نه موت ته دوستی څنګه دوستی آی به مسلمانان چې راته ته دوستی نشته مشرک سره الله به موحدین کې استاد فارستا دی غیرت تبا اللہ گوری اللہ بی اللہ ملگری کی یعنی بائیکارٹ کی نقصان دیدی شکا بائیکارٹ نکے تو شاید چی تد آگا ملگری شی آگا قیدہ بری خراب شی اچھی بائیکارٹ ہوگی بٹھیک شی اکا بائیکارٹ نکے ناو باغا شن پا بدات ہوگی پریلے ناو با مغرک شی تبا مغرک شی تبا دا اللہ دشمن شی دشمن خواد اللہ ہو تبا دشمن دا اللہ شی اکا بائیکارٹ دے ہوگا ناو اللہ پتا غیرت ہوگی دک کرونا خوین دے بری خپل کی دک اویا کود پا پتونہ دا عمل شو دا من دیدے لیدی چاچے دا اللہ پا دین غیرت کر اللہ دا خپل خوران طول اگر طرف یاد دا من خپل تیر شنی رنبے پا من تیر شنی من بای کارٹ کرو سخ من با غم لندد لو چاہی کیا خراب خرابات مو خادا لندد لو من مکمل بای کارٹ کرو خپلو چکم دا دوستانو دا ملگری شو دا من دیر دوستانو دی مثل نمخ کے دا جاہل زمانہ پا کلی کم نور کلو کم اگر من طول پر فضا چه کمو خود قرآن خلاف بود سنتا اکیده قرآن خلاف بود با ام پریخی دی پریو خود دا بیا اللہ غرور سام را طول ٹک شو غمونم پا طریق سنت شو دمانگا او خاده ما اوز که دین آباد چر شیطانان بگه زرانه که اگوان من سو کبا من خود دل تا ناس شو اپار زمان پیسا دو سو هسته خب من بای کارت کرد پیبتی دا کنا طول خدا سام کرد دی قریب دی اللہ چو بگر پہ میں ساتھ کو میں داکہ تھا کہ چاہتو وہ تا دشمنی کرو دائینا وہ بگر دی دوستی اگا پلاران ترونہ رونہ رونہ خورینہ خوین دے اگا بٹول اللہ تاترا دوستان کے نہیں اللہ بے قیدہ سمکی ستار فارا عمل بے پسونہ تمہان واللہ قدیر اللہ قدرت والا دے واللہ غفور رحم اللہ دے بخن کے میں روان لان حاکم اللہ اس دیا تنوں کے اللہ فاق و قانون ذکر کرے تقسیم دو کفارو کئی یو آن کافران دی چیئی تاترا دی کافران قیلے دو کفر دا عمالی دو کفر دے لیکن تا تو رکاوٹ نہیں جوڑی گی تا چکا مشن دے دی کہ مخلن را دی نو اگئی تر احسان کولے شے مطلب سے شے پوخ کی ورلے ولے گا کئی سے شے راولے گا وائق لے دا خیر دے پلار راشی لارک وقت خبری مبری کولشی خیر بایکارت دی نمکو دفار دیجی دک اگر رکاوٹ نجوڑی دنن امکان شتے
نو دلته په هندستان کې هندستان چې وایسرا او هغه د هرې علاقې چې کوم دغه و ډیپټي کمشنر هغه ته یې وویل چې د علاقې مولیان راوغاړه او هغوی ته ووایه چې دی موږ سره امداد وکړي او موږ له کسان را کړي برتی کړي موږ سره ځکه خلکو بیا برتی کېدل نه ورسره یو طرف ته ترکو هغې کې د جرمني ملګری یو طرف مسلمانان دی نو شیخ القرآن وی کوم چې د میاوالي دغه و ډیپټي کمشنر انګریز ما میاسه و دغه میاسه په جومات کې ما به لکه درد به مې کوی به مې موزم کوم نو ډیپټي کمشنر دغه خلک راوغوښتل چې تاسو غلاما چې کوم سوره دي هغه دلته راولي زه ورته تقریر کوم نو میاسه ما ته وی چې زه چې ځو انګریز ما چې ما مو بیا وی نه زه چې ځو انګریز بهادر دی دا ډېر ښه سړی دی ور به شو وی دې بوتم چې موږ لاړو د انګریز نه د په ګورځای کې ا د مولیان وی نه دي په ځمکه باندې د یو طرف ته ودرېدم د انګریز چپړاسي ته چور دی مولا صاحب پولیس ته وایي چې کینې مې چې ما راغلی نو ما ته چې کینه نو ما ته چې نه ته خو نه کینم یې ولې یې ما ته زه خو دغه یم غلام یمه که نه نو غلامان خو نه کوي د اقا مخکې چې هغه ته انګریز ته وی وي د سو نو یادې وایي چې زه غلام یم او مجرم یم وی نه ته خو معزز یې تا زه معززین یې او ته نه مجرمان یې غلامان یې وی ما ته چې نه یو نو بیا ته په ګورځه ول ناستې یا موږ ټول له کورځه راځم سره په کورتو باندې کینو ایا ته په ځمکه موږ هم کینو په ځمکه وی هغه راکوشه کورځه الله تور کړه کینه بس ما چې او بس وی زه هم کیناستم وی انګریز پاتې تقریر شروع کړه چې چونکه موږ مالی کتاب یو تاسو مالی کتاب دی موږ خدای منو او موږ پیغمبرانو کتابونه منو تاسو منئ نو موږ په یو رشته کې یو بل ته نږدې یو موږ علی کتاب یو تاسو مالی کتاب یې او جرمنی او جاپان چې دا دهریان دی نه خدای مې نه پیغمبر مانی نو ای موږ سره جنگ دی نو لحاظه که چېرتا داسې وکړئ چې خپل دلته کې مولیانو د جمعې په خطبو کې په تقریرو کې وایه چې انګریزانو سره ملګرتیا وکړئ دوی له امداد ورکوي الکان ورکول نور امداد خو ته الکان ور ورکوي برد کې وتره نو دا پخې یو ملا وي چې بالکل جی بل بالکل جی بالکل جی د ګولډي شریف دا پیرم پکې دوی بالکل جی ادو بیا خلکو ته وینو کول دا غاړي ته واچو ا پتا باندې به ګولای سره نه کوي د ګولډي پیر شیخ القرآن وی ما چې خبرو کوم وی چې وی دوه درې ما ته چې ما دا تو نو رسول ایما چې قران کریم کې مونږ ته الله اصول بیان کړی د کفار باره کې دوه قسمه کفار بیان کړی کافر تا ته مې کافر جرمه هم دی کافر جاپانی هم دی کافر اٹلی هم دی ټول کافران دی پلو د کافران په مبارک موږ دوه قانون الله ذکر یو قانون دار پړم بیا اتکې اتم نمبر اتکې چې کوم کافران ته نه ملنه راغستې تاسو سره رکاوټ نه جوړې په دین کې نه تر احسان کول شي او کوم کافر چې په دین کې تاسو رکاوټ جوړ شوی دی او تا نه ملک هغه څه هغه ته به احسان نه کوي هغه ته دوستي نشته لهذا تاسو دا نه ډېر خراب دی که موږ اول خو امداد کولم جو که کوم ودایي ته یا غری دا ته اوره پیدا ای بس دی وای چې موږ راغلو میا ته به ایثار کوو میا ته به ماته دا دې سوکو انګریز خو ډېر زیات ډیپټي کمشنر ډېر زیات تا نه خپه شو ما ته ډېر بد راځي دا دې دا خو تا باغی ساتنه دی او دې باندې ساده ما ځا سم نه ني ساره متا نه دا پاک هغه بیا باندې بیا لاړ ما حاجلا هلته لاړ ما نو دا دو قانون ته ذکر کوي چې کم کافر تا تر کاوړ جوړې ده کنه سبا امریکا دا هر دا مت خپګ دي یا هندستان دې خپګ دي نو تر کو نيشته لند اربع البته په لاره نن سبا چین دې نو چین سره وادار ټیک دوسو یا لکه اټلی دې یا جرمنی دې نو کم تر کاوړ جوړې کنه نو بیا به تر موږ دا کوو دشمنی به کوو او کنر کاوډ نه دوستی په تر نشته نشته البته څه احسان احسان تر موږ کول شو دا قانون دې نه تر هو او یا ای ولذین امنو چونکی صورت کې مطلب جهاد او انفاق وا او دا دوه اله نشي کې اله کې دې شي چې تنظیمی کنه نو تنظیم چې جوړه نو بای کې به لوګو نه کې د ملګرو امتحان اخلي ار نه چې او سړی راځي ته ادا د ملګرو په تنظیم کې شامل لګا سړی په دنه کې په تنظیم کې چې هغه تا دغه امتحان راځي امتحان کې پاس شي بیا به دنه کې
امتحان کوئی پاؤ مومن دان تو لگے امتحان پہ کوا کہ دیشی اگر پہ جاسو ہے پہ خیال رہا کرے اللہ اعلیٰ بے ایمان انا اللہ خوبے پی ایمان دا اللہ تے دن نا پتا دا دن نا پتا جیسے تو صرف پا ظاہری بان گوری کھانا رواد کفار پر دا مومنانی ولا هم یحلون لهم او ندا کفار رواد دی خضر پر مدا مومنانی کافر دی و آتو مان پکو اور کئی لیا آگا چی خرچ کردے آگا کئی داد آوگا دی خد منگنا مال راوڑے دی نور واپس کئی خد ما بات کوئی مال واپس کئی ولا جنہ علیکم نیچے گناہ پتا بان لیا انتن کی ہونا چپ نکاو آگا دی چی ایداتی تیر شی لکا گیا وہ حیث تیر شی نو نکاو ترم کولے شی ادا تے تو نو جوراں نہ کر چور کوئی تا دا جوراں دا گئی مہروں دا گئی ولا تم تو کو بے احتمال کوافر او دا یو بل قانون ذکر کے دیکھے کہ کستا جو خدا لاڑا لتا کہ مسلمان خدا لاڑا نو اگا بیا ما پنی کا کرا نہ تے نکاح ختم کا دگا چتا اگا پنی کا کے ساتھ دے او تو دا اگے پاک دامنی کے نہ کرتا زنا کئی بچیر خلو دا پلان کی خدا
بالکل مو بیان ہے تو کہ بدی اصول باندې زم سرکی بس یا اکنے نہ بس یا یو نبیو او پیغمبر زم دا جا کل مومنات کچرائش تا تا مومنان اخلی چی بیعت کئی تا طرف اعلان پدی شرط بانے چی لا شرکنا باللہ شیعا اس ادار بنکر دی اللہ ترس شیعا یو ولا ترنا وقلا بنکی دعا ولا دینا و زنا بنکی دری ولا ابتلنا اولاد ہونا انا بوجد اقبل اولاد سالور ولا تینا بیوحتان اراتل بنکی پا دروغ بانے چی جوری دا دروغ مخی دل لازونا مخد اخو پیزا ولا تین کبھی معروف اخلا بن گئی ستا احکام شریعت کی شپگ نو فبای عنا نو بیاتو کا دی سرا اب اخنا غوڑ دی دفارا مخ کی قصد کری بخنا غوڑ دی دفار دا اللہ نا یتنا اللہ بخود گمی ربان دے رو بے باتو آئے لا شرک باللہ چی بائی شرک بنکے پدان بان رنگ نہ باندھے لکھ دم گا رنگ دم پر اصول مطلب پدان بان رنگ نہ باندھے دارنگ پر مونگ باندھے دی دام سر راس نہ دی ایسا دارنگ دا شروع رو دی پلان کر رہا با کار بان کو ندا بانے دارنگ بابا تبا سجدی نہ کے پیر تبا سجدی نہ کے دارو بے والا اترک نہ غلا بان کوئی اگا خد چرا غلی نبی اسلام اتنا پدی بیا ترستا لا اترک نبی اللہ بانے نو یو خدا پکی ایدن ناوز یا محمد سرسان شرک با من خود ما خیس کرده اب کردی ولی و نور بیا شرکو بیا و تاولا اترک نه غلا بنا کوی ناقا قد وی چه که او خواهون دیده ما خواهون چه ده ناقا شوم ده ما ده پیسی نراکی از ما پا بچو پیسی لگی نو که اقا نا غلاو کما نبی سامی ٹیک ده کوله شده چه تالا پیسی نر کهی او بچی خرچه غواری نو بیا تی غلا کول دوا ولی از دین زنا بنا کهی ناقی وی زنا بسنگ گئی اصیل خدا بلام زنا که خدا وی ابھی آتے نہ بوجھنے اولاد پر نہ کہ اولاد بسنگ سوکھ ہو جی اگو تھا سو جیلی مگر بدر کے بدر کے اخو اس پر سوکھ اولاد بن جی سلور سو چدائے ہوئے نو نبی اسلام پوچھے ہوئے تو خو ہندا خو نہیں دا نبی اسلام خواہ ہوا خا دا ابو سفیان رضی اللہ عنہ خدا وی ہندا خو نہیں وی یم کنا وی لگا خبر ستا سنی غنی تکڑا تکڑا دیا دیر تکڑا خدا ہندا یا ایمان رو نبی اسلام خواہ ہوا دا ولی دلی رات غالباً چی بیان ہوا چرتا ولا تین بوتان رات لبانا کوئی تاپ پا دروغ بانی چی جوڑای مخیلات و نخپو مخیلات و نبانا بوتان یعنی بوتان اگر دروغ تایی چی سر حیرانا کی لکا پا بیتا لذی کفر حیران شی کافر نو چی داتی دروغ چی خلق حیران کی دا ادا خود لچلور دی سر با حریان جی دا دا سوئی ادا دا سم کی دیشی داتم کی دشی ابین ایدینا دا زکا وی چی دا لا تخبیر بانگی وی کچی در روگ دیو دا مانا یا بین ایدینا اور جلنان دا خلق و مخ کی دکا سڑے دروغ نشی ویلی سڑے که دروغ وی نو یرا که دروغ وی دا سنان چی توکی نو ملامت بین نکی چر دا اخت دین نیری گی اخت چی وی دا چی مخی دا توی تو دا سم رختی آلی ولا اختینا فی معروف اخلا بن خیستا پا قانون شریعت کی غم کی خالے کے با اخلا بی شریعت کارن کی نو فبائعون انبیاتو قدیس را وستغفر لہن اللہ او بخنا غوردی دفار دا اللہ نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیعت کی زنان صلی اللہ سے ملاو سرو سر پہ ملاو خود سر نہ ملاو ام المنین عائشہ رضی اللہ عنہ واللہ ما مست یدا امرات قط فی المبایعه نبی اسلام چر تخ سر لاس نے ملا اوکر پر بیعت کے ہاں سڑو سر ملا تو خود بیعت پر خلی بانو بس واستغفر لون اللہ اب اخرا غور دی فرد اللہ نے اتنا اللہ رے بخون کے مہربان ادارن یو سڑے ستا جماعت ترا گئے مسلمان ہے تائم دا تائے داو جو واحد ہے متبیز سنت ہے کچھ بیعت نہ اخلے بیعت پدیم سلوا اللہ یا ایو الذین آمنو بیا سر ضرورت خبر لاڑا زجر مومنان تا پا دوستا رو کفارو بانے اے ایمان والا اولا تا تولا قومان ما اور ای دوستی میں کوئی یو قوم ترقا دی با اللہ علیم چو غطا کرے اللہ پا ایبان دین پروش دی یا حق پٹ کرے دے قد یہ سو من الاخران حال دا دے چلی نا امید شویلی دا آخرت دا اجر دا آخرت دا زکو دنیا گٹی بے کسو کوئی جمال و آخرت کی اجر ملائی اگا والی با دنیا دی پا دین بانے کمای سال کفار لگتن چنان امید شیو دی کافر مز خوابی قبور دا
واپس ژوندی کېدو د قبرونو والا نه انو کفار تو کفار نہ لریوالے اور دج راغ تج تو حضرت دوستی کریں.